اوسنی انداز کې به سازي وکړو دا اوس نوې دا کار چې به شروع دی ټول به سازي نه غوښتل نو دیس پر راغلی دا په پاتې دی پیلر پورې لا زړه ده دی دغه باندې کار شروع دی کوم دی چې چترې دی او دې پورې کار شوی دی گیٹ تک هغه ټیم کې به زمزم وب بدې باندې راځي مشته وجود